بیر سره موږ سره کسی ته بالکل ونه درېدل په صحنه کې مقصد دا ده چې بېرته د یو پسې تګ نه مخکې ما ته وي چې که صحت دې برابر نه وي مقصد دا ده موږ ته ووایه موږ نه یې ټوله پوښتنه وکړه چې دوی په مخ باندې څومره وېښتان شته که نه شته ما ورته وي چې نه په مخ مفصلونو باندې وېښتان نه شته او صحت یې ماشاء الله بالکل جوړ ده بالکل تر هغې وخته پورې دی جبره وو مقصد دا ده چې څوک ورې ته کله خپلې امریکایي تیارې او هلیکپټرې ولیدې مقصد د غوښتل په دې صحنه کې چې دی ډېرې خوشحالۍ نه منډې کړي مقصد دا ده د تېرې وار شو ما هغه ته ورته خبره وکړه چې دوی راکوزېږي هلیکپټر کېنستل خو دوی جوړ دي نو موږ خو غوښتل چې د ترجمان د لارې موږ د ده سره خبرې وکړو او دوی د کومې خبرې پیغامونه ورسوو نو دوی ونه کړل مقصد زمونږ سره شیدې تېرې نه کړي د ډېر تېرې وار د ورځې نه ما درته وله خبره وکړه چې صرف د لاس ملوېدو زمونږ سره دوی چې کله مجاهدین ول در صحنه کې چې ولاړو سرادې اصلحې مقصد نو دوی ډېر وارخطا شول دغه کاسې موږ ته دې ته هم نه پرېښو چې موږ لاس ورکړو او رخصت ورکړو مقصد ډېر یو داسې عجیبه شانتې کار یې وکړو نو داسې یو صحنه وه د دوی باندې ډېره یو داسې سخته صحنه معلومې دا د دوی د روغتیا د وجه موږ د خپلو مشرانو لخوا اطمیناني وو خو بیا هم د دښمن سره مقصد دا ده موږ اطمینان نه کېدلو موږ کومه سره مجاهدین چې تللي وو هغه د خپل ځان د حفاظت دپاره تللي وو مقصد د ټول مصرف تللي وو موږ دا په دې باندې مقصد دا وو چې دې صحنې ته موږ کله ګډېدل وو نو موږ دا ویلي وو چې مقصد دا ده یا د ټول مجاهدین شهیدان مقصد یا د خبرې سرته رسول د خپلو مشرانو د امر په بله بله او الحمدلله موږ چې کله دی د دې څنګه خبر شو موږ د مشرانو خبر نه چې مقصد اسلامي امارت